دلته د سټاپ او ډاکټر نه مطمئن نه سي نشته نه مخامخ ټریټمنټ هم کیږي او ډاکټر سره موږ مکمله دوايي ملاويږي موږ تاسو تکلیف نشته دی خبره او زه خپل د مریض په سره ملتان نه رالمه موږ ډېر مرګر وو چې وای دا تاسو د مریض لکه تاسو په خبر تر لکه جین کې یا بل ځای چین کې او لیکن موږ دلته مطمئن نه خپل وطن جوړو لا نړۍ سر سيال خپل وطن جوړو لا نړۍ سر سيال نور سم سور په یکړو نور سم سور په یکړو د جنات په مثال د جنات په مثال وطن جوړو لا نړۍ سر سيال خپل وطن جوړو لا نړۍ سر سيال ام باندې تی بیا مونتړل دملا ام باندې تی بیا مونتړل دملا اوس خدمت کو اوس خدمت کو وحدت او کمال خپل وطن جوړو لا نړۍ سر سيال نور سم سور په یکړو نور سم سور په یکړو د جنات په مثال د جنات په مثال خپل وطن جوړو لا نړۍ سر سيال خپل وطن جوړو لا نړۍ سر سيال ټول یو والي تجمند او بالکل معلم خان نوم دی جی موږ د موړې نه تعلق دی موړې نه موږ له وراره دی او دا غا دا پرشن پنده سیټ مسله وو سو بیا غل کا تم غرا وستو او دا غل الحمدلله ډیر خستا تنظیم دی ډیر خست ټریټمنټ هم کیږي ډیر خست موږ مکمله دوايي ملاويږي موږ تاسو تکلیف نشته دی خبره او زه خپل د مریض په سره ملتان نه رالمه موږ ډیر مرګر وو چې وای دا تاسو د مریض لکه تاسو په خبر تر لکه جین کې یا بل ځای چین کې او لیکن موږ دلته مطمئن نه یو زه چې تر رالمه دا ماحول کو ته نو الحمدلله زه ډیر مطمئن شوم الحمدللہ بالکل ڈیر صحیح بالکل کار کی اور ٹیم پر ٹیم دوائی ملے ہوگی ٹیم پر ٹیم جگم دے جگم دے کمی ٹریٹمنٹ دے منگا مکمل منگتا اور ٹیم پر ٹیم من ملا ہوئے گی نم نثار دے تاز ماضی دا آپریشن ہے چوش آؤ دلتا خار سے سہولت ڈیر دے ڈانگتر ہم ڈیر دے تشپی کا معاملہ چیدہ اغم خا صحیح ڈپٹی اور کئی مریض خیال ہم کئی اور سے انتظام خبر کتا ملک نہ دل تو انتظام ڈیر دے خیستم دے اور سہولت ہم دے عرض سے دے نور خوار سے اللہ پلاس کی دکھو تو سکار منگلہ وہ کچھ اللہ وہ کہ لگا دیدا وہ کچھ خزمات او منڈا او دشپی او لگا ملار سے لگا مکمل لار دا پیخور او دے زی نہ دل تو انتظام خدے تین گھنٹے وہ شونی ٹیسٹوں نہ شوی دی وہ ڈاکٹران نشترے دلتا تقریباً درے گھنٹے ہوشوی ٹیسٹوں نے ہوشی ہوا جی واپس ریزلٹ راکڑے آؤ جی دا ایکس رے ہم شوی دا ہم شوی دا واپس بیا نہ دی ناس کنا اس گرزرا گرز ہوشتا دے نا ڈاکٹران تقریباً ڈیر منن د ناظم صاحب او د مولوی صاحب او د ډاکټر صاحب چې دلته دې اسپیټل ته راپیخه وکړه ام سلی خو جی مخ کې ډیرې وی او بہر حال اس ان شاء اللہ اسپتال مکمل شوے دنن اب کسی مسئلے نشتہ دے منگ تو بہر حال ناظم صاحب چو مسئلے نشتہ دے یہ خود بہت مشکلات دی منگ تک کر چپ میپ سب بندوبست نشتہ تک شیو
دویمه خبردار ده د بجلی مسلې دي بجلی مونږ ته نشته دي او دریمه خبردار ده چې دوی اکثر وایي چې تاسو دکانداران د مخام نه پس نه پاتې کیږي کنه نو به هر حال مونږ نمبر یې کړی دغه 9-10 بجو پورې یو کس خامخام مونږ دلته موجود دي خو د هغې نه بعد مونږ دلته د رهایش څه پروګرام نشته دوی ته مو به درې پیر وویل چې دننه مونږ لهسې د رهایش یو کمره راکړي کوم کس چې پاتې کیږو نو هغې کې به پاتې کیږي نو زه انشاءالله ټوله شپه به هغه ډیوټي کوو کنه هغه راسره دوی نه ده منلې تر اوسه پورې او نور انشاءالله د هسپتال نه مونږ مطمئن داسې خاص مسلې په کې نشته مخکې وي خو هغه ټولې حل شوي دي نازین صاحب تاسو د راتلو ډېره ډېره مننه کوو الله دې ستاسو عزت وکړي الله دې ستاسو نه برکت واچوي دا هسپتال چې کوم دی دا د 15 تحصیل باندې مشتمل دی چې دې ته فیزیم راځي فیزیم راځي اخوا د امبار علاقې د پنډیلې نه تر د کمالي پورې دي ته خلک راځي بلکې ناوګۍ پکې دغه کېږي راځي سرحده پورې پکې راځي مسائل خو خامخا په هر ځای کې او په هر پیړۍ ته چې لاسي مسائل خو د اسپیټل باره کې به تزه دا ویم چې اسپیټل ماشاءالله ښه اسپیټل دی چې کوم ډاکټر راشي پوه شوي هغه هم کار کوي اوس چې کوم میډیکل راغلی دی هغه یو هفته کار وکړو اوس پیسې یاره زه دلته نه پاتې کیږم نو په کار چې ډاکټر راځي دی اسپیټل ته چې هغه څه کم از کم اګریمنټ وشي چې ته به 15 میاشتو پورې یا شپږو میاشتو پورې یا کال پورې دلته راغه کیږي پاتې کیږي اوس چې دا کوم ډاکټر دی نو دوی غالباً چې ځي یا دوه ورځې پاتې یاره هغه پیسې لټې غواړي ځي هغه داسې مونږ ویلي هغه داسې وایي چې دوی مونږ سره کومه خبره کړې هغه پیسې لټې ما ته نشته پوهې شي نو اوس هغه د خپل منځ کې چې څه اګریمنټ کړي او څه پیسې لټې ورته دوی دغه کړي او هغه نه نو هغه به ډاکټر ته پتې وي او د هسپتال چې کوم هغه دي انچارج دی هغه ته به پتې وي نو بہرحال ان شاء اللہ مسری وقت سره ختمی گی ستاسو د دوه کمی مسری دی بجلی نو دوه بودل تک کم پائپ لائن تری جی دا جمعہ دی دی زنه لړ مخک منګ رښتلی وغه به دوی کټ کړی مسری څه وجه دی وجه نه به کټ کړی دغه واشروم نه جی دی کنه هغه خراب شوی دی خراب شوی دی هسپتال کې دوه بو سیستم مرز برابر اور برابر دوی واپس کټ کړه په ابي منګ نه پته نه لګی چې موږ دی مارکیټ څخه ناظم شپ دا اسپیټل او دا مارکیټ چې کوم دی دا د یو بل سره دی دا اسپیټل نه غیر مارکیټ نشي چلیدلی او دا مارکیټ نه غیر اسپیټل نشي چلیدلی پته نه لګی به موږ سره یو ذاتیات راځي دی اوس والله عالم موږ بار بار ورغلی او یو بل خبره کم دا دکانونه چې دي کنه د دینه سرکار 3 لک روپۍ دینه چې کوم دی اډوانس اخیسته دي تاسو سره د مارکیټ د پاره د دوه لټینونو جوړ کړیو چې وسه حالات تاسو په خپل وختل دي زه ته پیپ راغلی او دي دا د اساس یو د جمعه ځې کوئی شولې دا د دې کې چې کمی ټوټې لګې دلې هغه ته خلک ویوللې دلته را پد ترونه دي دام دغه شنګند